السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وروڼو دا یو د جړانه ډکه کیسه ده. مسافر عارف یو ښار ته داخل شو. هغه وایي ماشومان مې ولیدل چې په لوبو بوخت دي. فکر مې وکړ چې د دې ماشومانو لوبې کې حتما تر د اخرې پورې ځان هم شامل کم او دا وګورم. نو تر لمر لوېدو پورې هلته انتظار شوم او د ماشومانو لوبو ته مې ښه په غور وکتل. ماښام شو او ماشومان لاړل کورونو ته. د یو ماشوم کور نږدې ورغلی او د کور دروازه یې وټکوله او مور ته یې ورغږ کړل. مور یې دروازه خلاصه کړه. مور نه یې خلاصوم بچیه. ماشوم ولې مورې؟ مور ځکه هر شپه ناوخته کور ته راځي، جامې دې څیرې وي او خیرنې کړې دې هم وي او زه یې هم باید وګنډم او ووینځم، نور ستړی شوم، ستا له کارو نور تا له کار نشم کولی. ماشوم دروازه خلاصه که. مور ناوخته دی، خو هر څومره چې د ماشوم اصرار کوي ګټه یې نه کول. اخر زه ورغلم او زه ور مخې ته شوم او دروازه مې وټکوله او ورغږ مې کړل چې دروازه خلاصه کوي، زه یو عالم یم. مور یې دروازه خلاصه کړه. ما ویل ولې خورې دا ماشوم ته اجازه ولې نه ورکوي؟ هغې ویل وروره زه ستړی شوی یم، د ده له کارو څخه هره شپه ناوخته کور ته را رواني، ماشومان ته هغه وده شي او دی ډېر ناوخته راځي. ماشوم ته مې ویل ژمنه راسه کوي چې بیا ناوخته کور ته رانه شي او جامې دې خیرنې نه کړې؟ ماشوم ویل هو ژمنه در سره کوم. ما ویل لاړ شه اوس نو کور ته. ماشوم ولاړی کور ته. شپه په ښار کې پاتې شوم. سهار چې کله بیا دلته راغلم دغه کور دروازه خلاصه شول او هر ماشوم راووتې او خپل مور ته یو څه شی راوړي او بیرته لاړې. خپلو ملګرو سره پرون په شان په لوبو کې بوخت شو. دغه ماشوم هم مور ته څه شی راوړل او رالی نور ماشومانو سره دوباره بیرته یې په لوبو کې بوخت شو. د بیګا شفاعت هیر شو. بیا تر ماښامه ملګرو سره لوبې کولې. کله چې ماښام شو نو ماشومانو خپل ملګرو ته وویل ځئ چې مخه کړو کورونو ته ځو. محمده زه نن شپه تاسو ورکره کور ته راشم. محمد نه ملګري زما پلار دی نه پرېږدي، ما هم په زور پرېږدي. دی بل ملګري ته وایي حسنینه زه به تا سره لاړ شم، ستاسو سره به کور ته لاړ شم، تاسو سره به شپه کم. حسنین نه ملګريه زړه دې غواړي چې زما مور ما مړ کړي. هیڅ ملګری داسې نشي پیدا کېدی چې دی نن ځان سره کور ته بوځي او دا خیرن ماشوم د شلیدلي کپړې چې دي چې دی ځان سره کور ته بوځي. ماشوم په ویرېدلې او غمګینه څېره د مور د کور دروازې وټکول او ناچاره ور روان شو. څه وکړي بس هېڅ چاره نه لري صرف د مور د کور نه. خو هر څومره چې دروازه یې وټکوله مور بیخي دروازې شاته رانغله. دې صحې نه زه بیخي وجړولم ځکه مور یې تلل. هغه مور ته چې ما وکتل نو مور یې تللې وه پاس د بام په سر او لاندې خپل ماشوم زوی ته کتل او جړېدله. ماشوم هم لاندې جړېږي، مور د زوی لپاره او زوی د کور لپاره. مور چې ماشوم ته ګوري ځان ورته نه ښایي خو لیکن ډېر په چغو چغو او اوښکې بهیږي وجاړي او خپل ماشوم تماشه کوي او ماشوم د مور اوازونه کوي او لیکن مور یې نه لیدلی خو بیا هم هغه ته څه کوي، هغه ته وایي بچیا دې تماشې ته دی ولاړ دی. نو په دې کې زوی نه پوهېږي مور باندې څومره ګران دی، خو څه وکړي چې زوی نه اصلاح کېږي. ماشوم پړ مخې په ځان په خاورو واچوه او په زوره زوره یې چغې کړل چې مور یې دې حال ته ګوري. مور یې بر په چغو چغو باندې وجړل. د مور زغم نور پاتې نه شو او په دغه وخت کې دروازه خلاصه کړه، په منډه باندې راله او ماشوم یې په غېږ کې ټینګ ونیوه او په مینه مینه یې خاورې د مخه څخه لرې کړې. ماشوم یې پاک کړ او غېږه کې یې راوچت کړ او په دواړه مخه باندې ښکل کړ. په دې کې مورجانې نور که ناوخته راغلم نو ما ته خواړه مه راکوه او دغه شان په ما باندې شیکې ووهه، ما ته لوږې سزا راکړه، خو مورجانې هېڅکله دروازه مه راباندې بندوه. نن شپه زه به په دې پوه شم چې پر تاله دروازه بله دروازه زه نه لرم، صرف مور یې هغه یو دروازه ده چې هغه ستا د کور دروازه ده. بس چې دې له راشم خو ما ته به ور کولاو شي، که دې له رانشم زما
بل ور نشته او بل دروازه مې نشته چې زه هغه وټکوم او ماله څوک کور کې ځای راکړي. دې واقعه کې او دې قصه کې یو لوی عبرت پروت دی. ای الله موږ ستا بندګان یو، که خطا کوو که ګناهونه کوو که ستا نافرماني کوو، هره سزا چې دنیا کې راکوي موږ قبوله ده، خو یا الله هیڅکله خپل د رحمت دروازې په موږ باندې مه بندوه. الله یو مور په یو بچي باندې دومره مهربانه ده چې هغه د خپل بچي دغه سختو او تکلیف او جړا نشي برداشت کولی. الله ته خو په د اویاو میندو نه زیات مهربانۍ. الله ته موږ له توبې توفیق راکړه. الله ته زموږ ګناهونه معاف کړه. دعاګانو هیله ده.